د افغانستان بیا رغونې لپاره د امریکا متحده ایالاتو سر مفتش دفتر یا سیګار د 2024 کال د تیرې ربع په راپور کې لیکلي چې د نړیوال بانکي سیستم سره د افغانستان د بانکونو د اړیکو د پریکون له امله په دغه هیواد کې خلکو د پیسو د انتقال لپاره د حواله سیستم څخه کار اخیستلو ته مخه کړې ده. پر افغانستان باندې د طالبانو د بیا واکمنۍ دوره هیڅ د دغه هیواد بانکي سیستم لا هم تر ډیر فشار لاندې پاتې شوی دی. شتمنیو او امانتونو کې کموالی د نړیوال بانک سیستم له لارې د پیسو ترلاسه کولو په برخه کې ګواښونه او د طالبانو لخوا د مالی سیستم د لا اسلامي کولو هڅې د نړیوال بانک د راپورونو له مخې د دې لامل شوي دي چې په افغانستان کې بانکي سیستم کمزوری شي. سیګار چې خپل دغه راپور د ایکس په ټولنیزه شبکه کې هم خپور کړی زیاتوي چې د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان بانک د دغه هیواد د بانکي سیستم د وضعیت د ښه کېدو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت څخه د تخنیکي مرستې غوښتنه کړې ده. د دې مرسته د امریکایانو دی چې سویفت په افغانستان کې اوس مشکلات لري، بانکي کارتونه چې ده لکه کارتونه د بانک ویزا کارت یا ماستر کارت سویفت تیتیگان دی هغه د پخوانه اوس هم لکه پخوانه مشکلات لري او په دې درې کاله کې دا مشکلات ډېر سوي ده، بانکونه هم ډېر منجمد دي. د سیګار په راپور کې راغلي چې بد اقتصادي وضعیت او د طالبانو تر کنټرول لاندې پر بانکي سیستم باندې بې باوري د دې سبب شوي چې مخ په زیاتېدونکي ډول افغانان د خپلو بانکي حسابونو څخه پیسې وباسي او خپل حسابونه وتړي. کوم وخت نه چې بانک د یو شبکې په توګه البته په نړیوال نیټورک کې د افغانستان بانکونو خپل غړیتوب له لاسه ورکړی، اتکا په حوالاتي سیستم ډېره سوي ده. بل دلیل دا ده چې تاجر پر بانکونو باندې بې اعتماده ده، د خپلو شتمنیو او پانګو او سرمایو چې هلته ایږدي نو نشي کولی چې په اصطلاح ټول عملیات د پیسو د لیږد او رالیږد دا د بانکونو له لارې. د بانک له 150 تر 200 عملیاتو له جملې نه تنها بانکونه اوس دوه یا درې عملیې ترسره کوي. طالبانو تر دې مهاله دغه رپورټ ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. خو د طالبانو تر واک لاندې افغانستان بانک د اګست په میاشت کې په یوه خبرپاڼه کې لیکلي و چې نوي بانکي حسابونه د پیسو ایستلو په برخه کې هیڅ ډول محدودیت سره مخ نه دي، خو پخواني بانکي حسابونه لا هم په اونۍ کې یوازې ټاکل شوې اندازه پیسې ترلاسه کولی شي. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگټن.